أحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون، صدق الله العظيم. أنن پد مدرسة جامعة تعلیم الإسلام کے دا طالبان و دا پارا دا خیرات یو انتظام شو چې دا زمونږ محترم مشر جناب شبیر حسین پیپرڈی داغی والدے خپل خاوند لپاره د ایصال ثواب لپاره یو خیرات او صدقه کړې و. الله تعالی دې دغه صدقه په خپل دربار یې کې قبول او منظور کړي، او د دې ثواب دې الله تعالی د شبیر حسین پیبرډي والد صاحب ته ورسوي، او د دې په ژوند کې دې الله تعالی خیر او برکت واچولي کړي، د دې په خاندان کې دې الله تعالی خیر او برکت واچولي کړي. سونه چې دې د خاندان افراد وفات شوي دي، الله تعالی دې د دې خیرات صدقې ثواب هغې ته ورسولي کړي، او دا دی الله تعالی په صدقه جاریه کې قبول او منظور کړي. دا شبیر حسین پیپرډي د طرف نه او د هغوی د خاندان د طرف نه دی په واسطه باندې، او دلته خاص کر د هغوی نماینده جناب بای پراد الله صاحب هغې په واسطه په دې جومات کې په دې مدرسه کې ډېر ښه انتظامات شوي دي، موږ ته ډېر سهولتونه راکړي دي. نو الله تعالی دې دغه هم په خپل در کې قبول او منظور کړي. مزید چې کومې کمی وي الله تعالی دې هم د دې په واسطه باندې دغه کمی د دې مسجد او د جومات الله تعالی دغه پوره وګرځولی کی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و علی آله و اصحابه اجمعین. Thank you.